أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. صدق الله العظيم. شبارة سما باردة سورة الطه إنزب بانزو شمار آيات مباركة ده مخکی آیاتونو کې الٰه العالمین د خپل قدرتونو په لړۍ کې دا ذکر کړه چې ځمکه اسمانونه الله پیدا کړی دي. همدغه سلسله جاری وه. الله فرمایي منها ته همدې ځمکې نه، اصل د تاسو چې د آدم علیه السلام خلقناکم تاسو مو پیدا کړی یې د خاورې نه، وفيها پهم دې ځمکه کې نعيدكم تاسو به بېرته راوګرځو مړه به شئ عالم برزخ کې به پهم دې ځمکه پراته یا په قبرونو یا په ځنګلونو یا په دریابونو، خو چې مړ شو چار ځای کې خو په ځمکه یې. ومنها او د دې ځمکې نه نخرجكم تاسو به راوباسو تارتن اخرى یو ځل بیا، تارتن اخرى بیا یو ځلی، یعنی یو ځلی بیا. یو ځل خو مې ستاسو اصل آدم علیه السلام د خاورې نه پیدا کو، بیرته به خاورې شي، اړوکي به مراسته شي، په دې ځمکه کې به منحل او حل شي، بیا به یو وخت الله اعلان وکړي چې راژوندي شي. دا فرعون ته یو تنبیه هم شوه. الله فرمایي ولقد آریناهو، بتاقیق سره یقینا واقعا اریناه، موږ د فرعون ته ور وښود آیاتنا کلها هر قسمه معجزې او دلایل. د موسی علیه السلام په لاس مو چې څه ور لېږلي وو هغه مو ورته وښودل، هغه نه قسمه علامې د قدرت چې دوی باندې چنډخان راوورېدل، وینې ورباندې راورېدلې، داسې چنډخې ورباندې راغللې مختلف، لیکن نه دا خلک انسانیت زده نه کو، دا ټول مرته خو دی کلها فکذب، دور باندې نسبت د دروغو کوابا او د انکار وکړه د حق د قبلېدو نه، خو ده دا نسبت وکړه چې دا سحر دی، دا جادو ده. په هغې وخت کې دا سحر او جادو ډیر اوج ته رسېدلی و د موسی علیه السلام په زمانه کې، او په یهودیانو کې اوس دا سحر ډیر زیات. اوس نو د چالاکۍ د وجې نه څه وایي فرعون؟ قال فرعون وای اجئتنا تراغلې مونږ ته لتخرجنا، چې ته مونږه وباسې، مونږه مجبوره کې چې مونږه اوزو من ارضنا، د دې ځمکې نه ته راغلی چې مونږ د مصر نه وباسې، بسحر کا په دې سحر باندې دی یا موسی، ته دومره قوي جادوګر نعوذ بالله چې ته اوس په دې سحر باندې مونږ د خپل هیواد نه وباسې، خو مونږ هم په قلاره نه کینو. خو دا فرعون چې و ډېر عجیب سړی و، دا د ده یو وزیر و هامان، هغه ډېر خبیص انسان، غلطې مشورې به هغه ورکولې فورا، دا ذهن هغه ورکه چې دا اوس معجزه په دې سحر کې تېنه خل، نو فورا یې فیصله وکړه په کابینه کې چې فلانه اتینک، یقینا موږ به تا ته راولو بسحر مثله، همدارنګې ستا د سحر په شان به موږ هم په سحر باندې مقابله کوو، دا دې نه پرېږدو. بس دا ذهن د خلکو داسې جوړ کړ چې دا سحر دی او مقابله کوو. فورا موسی علیه السلام ته وایي چې فجعل مقرره کا بیننا و بینک،
زمنګ استادو پمنس کې موعدن یو موعد تعین کا، یو وعده یو وخت تعین کا، ورځ ساعت ورځ ټیم او ځای دا تعین کا. موعد که اسم مکان شي نو ځای تعین کا، او که اسم زمان شي نو وخت تعین کا. څه وخت خود دسی با منگ سر تعهد که دا ایدوی چالاکی دا گورا چه لا نخلفه، منگ با مداغی وقت مخالفت نکو او وران دی رستو کیگی با نه نحنو منگا ولا انتا او نتا، بعد دسی وقت این که تاریخ مشخص که چه ما تا مقابله کو. زن خپل جادوگران را وارا مکانن سوا، یعنی زی برابر به جوړول خیره. مکان سوا دا معنا داسې زی به وي چې د ټولو دپاره قابل د دید وي، داسې یو استادیوم به جوړو چې ټول یې وګوري. یا دا معنا چې نه به موږ او تاسو بیا بل ځای ته نه ځو. مکان سوا بیا نو سوا تلفظ کی بل ځای ته، کوم ځای چې تعین کړه هم هلته به راغونډېږو، په هماغه ورځ به راغونډېږو، تغییر به پکې نه راولو. نو سوا دو معنا شو، یو برابر ځای چې موږ او تاسو منځ کې یو مسافه وي، ټول خلک مو ګوري، او سوا دا معنا چې بل ځای ته بیا نه ځو، همدلته به راشو. سمه ده. قال موسی علیه السلام ویل چې موعدکم ستاسو سره زما وعده یوم الزینت، یا هغه ورځ د زینت ده. د دې نږدې ورځو کې د دوی د اختر ورځ را روانه وه، د ښایستونو ورځ، جشن چې ورته وایي. یا دا معنا چې دوی نږدې همغه ورځو کې د عاشورا ورځ وه چې مقابله به د عاشورا په ورځ باندې کوو. یا د دوی کال نوی کېدو نوروز و، چې هغه نوروز مطابق د شنبې د ورځې سره و، او دا د شنبې ورځې د دوی به اختر و، لکه موږ چې جمعه ده، لکه موږ وایي جمعې په ورځ باندې زموږ او ستاسو وعده ده، او په دې ورځ به د دوی غټ بازار هم لګېدو، به دغه ورځ زموږ او تاسو ده. او بل دا ده چې ورځ خو تعین ده، وخت به څه وخت وي، ویحشر الناس، چې راغونډولی به شي دا خلک دوحان، د دوحا په وخت کې. دوحا دغه څاښت ته وایي، دا 9 بجې لس یولس غرمې نه مخکې، یعنی داسې وخت به وي چې ورځم مخکې ته لرو، پوره ورځم وي او خلک ټول راټول شي، نه سهار وختي چې خلک غیر حاضر نشي، او نه ډیر ناوخته چې بیا شپه راځي. ځکه خبره خو زمونږ او ستاسو مقابله خو ډیره لویه ده، نو دا د 10 بجو 9 بجو نه به شروع کړو، بس فیصله وشو. فتولا، مخ وګرځه ولاړ فرعون، فرعون روان شو، وظیفه یې ورکړه عسکرو ته چې جادوګران د ما په هیواد کې چې څومره دي راغونډې کوي، په جمع راغونډې کوي د دا خپل فریب کاری. د حق ونه مانه، کنه دی په دې پوه و چې دا خو پیغمبر دی، ځکه هلته ورته دا عصا دا ښودلې وه کنه. ثم اتا، بیا راغی. څو ورځې تېرې شوې په دې کې، هغه ورځ مشخص وه، نو ده خپل جادوګران را ټول کړل، مقابله شروع شوه. د مصر په هیواد کې د اسکندریا په بدې لوی ښار دی اوس، نو هغې وخت کې دشتې وې، دا صفونه وتړل شو هغې طرف ته، او دې طرف ته فقط دوه نفره ولاړ دي، موسی او هارون علیهم السلام. نو چې کله دا صف وتړلی شو، نو موسی علیه السلام ورته وایي، قال له موسی، ورته وویل دوی ته موسی علیه السلام، ویلکم، تاسو د پاره افسوسی ده ای جادوګرانو، لا تفترو، متړی علی الله، په خدای باندې کدی بندرو، دروغ مه وای، راځئ تسلیم شی، فیصحتکم، الله به تاسو نابود کی. صحت او صحت او صحت دا بیخکن کولو ته وایي، یو سړی د بنیاد نه ورک کې، وایي الله به هم د بنیاد نه ورک کې که تاسو د الله د دین او د الله د معجزې مقابله وکړه. بیا عذاب، یو عذاب براولي،
وقد خاب او یقینا ناکام دے په تاریخ کې من هغه څوک افترا چې په الله باندې افترا کوي. موسی علیہ السلام خپل نصیحت ورته وکړ چې ګوره دا کار ونه کوي تباه به شي. دې وخت کې دا جادوګران خپل منځ کې سره کېناست، فتنازعو یعنی مناظره وکړه د جادوګرانو په خپل منځ کې د موسی علیہ السلام په حق لکه باندې مشوره وکړه. چې مشورې ته کېناستل بینهم واسر النجوا، واسر دوی پټه کړله نجوا، هغه پټه مشوره چې د دوی وه هغه فرعون سره شریکه نه کړه. یعنی چې بیا هم فرعون تهدید کی د دوی په منځ کې مشوره دا راغله چې اوس موږ او تاسو د دې سړي سره مقابله کوو، که ناکام شو خو ټول تباه کیږو، د کامیابی چانس موږ ته نه معلومیږي. بس زړه نا زړه داسې تردد کې و. نو وای که دا ساحری خو موږ تاسو ته نه ګټو ځکه موږ خو قوي ساحران، او که دا د خدای پیغمبري نو بیا خو موږ تاسو ناکامیږو. او بل چې د موسی علیه السلام دا فصاحت خبرې واورېدې، دوی ویلې چې دا جادوګر نه دی، ځکه جادوګر خو دوی ته معلوم وي چې هغه فرد زبان لري تیزی کوي، نور حقایق نشي بیانولی. نو بیا د لالچ د دنیا دوی راغلي و فرعون ته وایي چې موږ ته بیا څه شی راکوي جایزې. هغه ورته وایي تاسو به په وزارتونو کې واخلم، ما سره به په دې دربار کې اوسیږي او دومره پیسې به درکړم. قالو دوی وویلې ان ها زانې، یعنی په تحقیق سره دا دوه کسان، دا په اصل کې ان ها زین دی، په تحقیق سره دا دواړه چې هارون موسی دي لساحران، دا دواړه ساحران دي. یریدانې دوی غواړي یخرجاکم چې دوی دا تاسو باسي من ارضکم د دې ځمکې د مصر نه بسحرهما په سحر د خپل سره، ویذهبا ولبین بوزی بطریقتکم المسلا، هغه لاره د پخوانیو د پلرونو استاسو مستقیمه لاره. مسلا که د امسل نه واخیستلی شي نو معنا دا چې هغه مستقیمه لاره د تاسو هغه درنه کجوي، او که د مسلا نه واخیستلی شي نو بیا د پخوانیو معنا ده چې د اجدادو نو نیاکانو طریقه به تاسو باندې خرابوي. نو فاجمعو کیدکم، راغون کئ د خپل جادوم، ثم تو صفا، بیا را ودرېږئ په صف کې، یعنی منظم شي. دا نظم چې دی دا د کامیابۍ یوه نښه ده، بې نظمي هسې ناکامي ده، نو نظم بهترین شی ده. دوی دا نظم برابر کړ، دا مشران جادوګران یې مخ ته ودرول، دا کشران یې شاته صفونو کې کړل. وقد افلح، کامیاب دا الیوم، نن ورځ، من استعلا، نن به کامیابیږي هغه څوک چې هغه عالی مقام وي. وای ښه استعلا به کوو له خیره کم رانه ولې ځان. نو قالو دوی ادب وکړه، دغه ادب په وجه باندې خدای ورته هدایت وکړه ځکه د ادب کې ډیر برکت دی. نو دوی وایي یا موسی موسی اما ان تلقیا، یا بتاول جادو اچ، و اما یا ان نکون من با اول من القا، اول من القا، اول به من غوا چو دا جادو، یعنی دا سحر با اول تو اچ او کمنګ څنګه دی خو خاله. قال موسی علیہ السلام ورته ویل بل القو، تاسو واچو، ځکه موسی علیہ السلام خو خيارو کزی اول دا جا واچوم دا خپل معجزه، نو یعنی دا مار جوړ شو بیرته عادی شو، بیا به دی واچي نو حق څنګه معلومیږي. نو تاسو اول وغورځوئ، بس دوی یو دم را وغورځوله جادو. دوی چې دا فیضا حبالهم، دا رسۍ چې وه رسۍ، دا داسې یو قسم دوی جوړه کړې وه چې په دوی باندې یو قسم مواد وهلي وو چې ګرم به شول دوی ته د مارانو شکل ورکړی وو، بیا به هغه خوځېدل. وعیسیهم، او د دوی امساګانې، حبال جمع د حبل ده رسۍ ته وایي، او عیسی جمع د عصوا ده، دا عصوا ته وایي لکړې ته چې وایي دا لاس کې چې عصا نیسي، دا رقم دوی جوړې کړې وه.
يخيل بخيال كي بدراتل إليه دي موسى من سحرهم دي سحرنا كأنها تسعى دا مندي وي دس يبا معلومي دلك ماران دي مندي وي دس يبا مواد دو استعمال كري وسحر يربان دي وك چه دي واج اول دانو تقريبا تشپاق لك پوري رسيگاني او دا لكري وي اساگاني فاوجسا موسى عليه السلام احساسو كو في نفسي پخپل نفس کی خیفتا ویرا دا ویرا ورتا پیدا شو چې دا ناس خلق د دوی د جادو نه متاثر نشي نو حق به تی نه ورک شي و زه به یم غورځوم دا به یو مار جوړ شي د دوی دغه د ماران دي نو موسی علیه السلام د دې نه نه دی خبر چې د ده امسا به د دوی امساګانې خوري دا موسی علیه السلام ته نه ده معلومه نو ځکه یو ډار ورته ذهن کې راغی چې دا څه قصه شو دا خو د دویم دغه د مارانو غوندې ښکاري د مام یو مار نو دې وخت کې قلنا موږ ورته وویل یا موسی دا په نفسي خیفتا یوه ویره په موسی باندې راغله دغه ویره وه نو قلنا موږ ورته وویل لا تخف مه وېرېږه انک انت الاعلی ته اعلی یې ته اول نمره یې کامیاب یې اوس ته چلو کا والقی ورواچو ما فی یمینک هغه څه چې دې په لاس کې دي په ښي لاس کې تلقفو یو مړی بکی ما صنعو څه چې دوی کړي انما یقینا صنعو دوی کړي کید ساحر هغه فریب کاری د ساحر ولا یفلح الساحر کامیاب بنش ساحر حیث اتا هر ځای کې چراغ لوي ساحر چار ځای کې وي ناکامیږي وایخه موسی علیه السلام امسا ورواچوله چې ورواچوله د دوی دا شپږ لکه امساګانې او رسیګانې ټول یو مړی کړي ختم لو اجدار جوړ شو دی وخت کې چې دا حال جادوګران ولید فول کیا را وغورځې د لا سحره تو ساحران سجدن په سجدا حقیقت ورته معلوم شو قالو دی ویلې آمنا من ایمان لرو بیا رب هارون پر رب د هارون د موسی دا خو موږ ته حقیقت معلوم شو چې دا سحر نه دی سحر خاص خیالي وی دا خو حقیقتا زمنګ هر څو ورک شو الا زمنګ ټول علم او خوړو قال دی وخت کې فرعون چالا کی وکړه چې دا ناس په زرګونو په لکونو خلق وس ایمان را نوړي نو دی وی چا امنتم له تاسو غاړه کې خدا ایمان ام راوړ موسی تا قبل ان اذن لكم مخ کې دي چې تاسو ته اجازه وکم اوس ما ته معلومه شو چې تاسو دلته ماته ولاره جوړه کړی دا هغه دا چې انه دا موسی چې دی لکبیرکم ستاسو مشر دی په جادو کې الذي علمکم السحر چې تاسو ته سحر درس ده کړی تاسو شاګردانی دومره چالاک خا دا سحر چیرته دنه پټه کې زده کړی اوس هم هغه د تاسو ورته ځان مغلوب که په ما هم لاره جوړه کړې والله چې اے یقینا فلاقطعن پرې کوم ایدیکم تاسو لاسونه و ارجلکم تاسو پخې من خلاف د خلاف یعنی راسته لاس چپه پخه درته پرې کوم ولو صلبنکم او تاسو برا زړند کما او په دار بم کوم فی جزوع النخل په شاخونو د دی خرماګانو کې ټول نه لاسونو پخې پرې کوم او د خرماګانو دیونو کې مزړندوم چې خلک د عبرت واخلي فریب کارانو تاسو ما باندې دا کار کوي دومره چالاک وو ولا تعلمن تاسو به پوه شئ ایونا کم یو زمنګا اشد عذابا ډیر سخت عذاب ورکوونکی دا جزا ورکوونکی به اوس درته معلوم شي چې څوک دا واب کا او څوک پاتې کیږي او څوک تباه کیږي اوس به معلوم شي قالو دوی وویلې چې نه موږ در سره دا نه منو لن نؤثرک نور تا موږ نشو بهترولی اے فرعون علامه په هغه څه باندې جانا چې موږ ته راغلی من البینات مخ واضح ولیدله ای ظالم باچا دا سحر نه دی و چې هر څه کوي کوای والذی هغه ذات فطرنا چې موږ پیدا کړی وو موږ هغه ذات ومنه نور تا ته بهتري نشو درکولی فقضی زه فیصله کوم انت قاضی څه چې ته فیصله کوي کوای موږ دننه نه یریږو انما بشک تقضی ته چې فیصله کوي د وجلو د رټلو د زندان هغه به صرف حاضر حیات دنیا په دې ژوند دنیا کې وي
انا مونږ آمنا بربنا، مونږ ایمان راوړی په خپل رب، لیغفر لنا، چې الله مونږ ته بخښنه وکړي خطایانا زمونږ ګناهونه، وما کرهتنا، هغه څه چې تا مونږ مجبوره کړي والے په هغې باندې من السحر، ځکه دا سحر فرعون په دوی باندې مجبورن زده کوو، نو دا خو تا اوس مونږ دې مقابلې ته مجبور کړو، کنه مونږ اول کې دی وپېژند چې دی پیغمبر دی، والله الله پا خیر بهتر دی او ابقا دائمی دی. اوس دوی وایي چې اے فرعون انه بشک ما یاتی، څوک چې راسی رب او خپل رب ته مجرمن، د مجرم په حیث او د جرم سره د الله په حضور کې ودرېږي، فان له جهنم، دی به جهنم ته ځي، لا يموت فيها، په دې جهنم کې به داسې مرګ هم نه وي چې دی بېغمه شي، ولا یحیا، او داسې ژوند به هم نه وي چې دی تېنه فایده واخلي، بس پروت به عذابو کې. دا اوس دا جادوګران چې اوس مسلمانان شول فرعون ته نصیحت کوي، ومن یاتی مو ومن یاتی، سوک چې الله تراشی مؤمنن د ایمان په حال کې، قد عمل صالحات، او نیک عملونه هم کړی وي، فاولئک لهم درجات العلا، دا به په لوړو درجو الله ونازی، لوی نعمتونه به الله ورکي. هغه څه شی دی؟ جنات عدن، جنتونه دي دائمی، تجری جاری بوی من تحتها، د قصرون لاندې، الانهارو ویلی، خالدین فیها، همیشه بوی پدی کی، وذالک جزاء من تزکا، دا جزا دا غچا دا چې د الله نه یریږي او ځان پاک کی د گناهونو نه. بس مقابله دلته موسی علیہ السلام وګټله، او فرعون بیا دا جادوګران په شهادت ورسول، خو هغوی ته الله په سجده کې جنت ښودلی و. په زرګونو انسانان ذهنیت او فکر په دې جوړ شو چې په موسی علیہ السلام پټ ایمان راوړو، او وروسته دا قوت الله موسی علیہ السلام ته ورکړ. باقی قصه به ان شاء الله سلسله وي چې نور څه پېښېدونکي دي. نن تر همدې ځایه، قدرمن مسلمانان ورونو خویندو، چینل سبسکرایب او شیئر کړئ چې د حق او باطل مقابله ده او حق ګټون کې ده. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد، وبارک وسلم علیه.